الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. عزتمندو کتونکو زم بلال حمزه او تاسو ګورئ جرار ټیکنیکل چینل. که تاسو زمونږ چینل ته نوی راغلی نو مهرباني وکړئ زمونږ جرار ټیکنیکل چینل سبسکرایب کړئ او ورسره په دغه بل نشان باندې هم کلیک کړئ. مینوالو نننۍ ویډیو کې به انشاءالله تاسو دا زده کړه کوئ. دا ویډیو د موبایل په باره کې ده. په دې کې به تاسو دا زده کړه کوئ که تاسو په یوټیوب باندې کار کوئ، تاسو یوټیوب ته ویډیوګانې اپلوډ کوئ، هغه د څه ویډیوګانې دي؟ هغه ستاسو د نعت ویډیوګانې دي، هغه ستاسو د بیاناتو ویډیوګانې دي، تقاریر شو یا شاعري شو یا هر څه شو. هغې تاسو بړومبي ویډیو جوړه کې او هغې نه بعد بیا یوټیوب ته اپلوډ کوئ نو هغه ډیر مشکل وي. لکه تاسو په کمپیوټر یا په موبایل کې ویډیو ایډیټینګ سافټویر انسټال کړی وي، په هغې باندې تاسو د تصویر نه ویډیو جوړه کې او هغه ویډیو ام بي بیا هم ډیر شي 40-50 MB وي. نو نن زه تاسو ته ډیره اسانه طریقه ښیم. لکه زه تاسو ته یو ویډیو پلی کوم چې دغه شانتې په ډیر کم MB کم از کم 10 MB باندې به تاسو ویډیو هم تیاریږي او ورسره ویډیو به جوړیږي او ډېر لږ ټایم به ستاسو لګي. نو مینوالو زه تاسو ته دا ویډیو پلی کوم لکه دغه رنګې که تاسو یوټیوب ته بیانات دي، نعت دي، حمد دي، ډېر په اسانه طریقې سره اپلوډ کول غواړئ نو دا ویډیو پلی کوم درته دا وګورئ. دغه رنګې به انشاءالله تاسو ډېر په اسانه یو اپلیکیشن په ذریعه ډېر په اسانه اپلوډ کوئ او ستاسو چینل ته په هیڅ ضرر هم نه وي. اللہ وی زمیلاویگم بند تور روشبو کے بند تور روشبو کے. کتونکو تاسو دغه ویډیو کته که دغه رنګې تاسو لکه د تصویر والا ویډیو اپلوډ کوئ، لکه دا زیاتر هغه چینلو باندې کم کې چې بیانات وي، کم کې چې نعتونه وي، دغه شانتې تلاوت شو او یا شاعري شوه نو هغې کې کسانو ملګرو به صرف یو تصویر لګولي او نور ټول آډیو ورسره وي. که هغه یوټیوب ته اپلوډ کوي او که فیسبوک ته اپلوډ کوي. خو زه چې نن کومه خبره کوم نو هغه صرف د یوټیوب په باره یې کومه. که تاسو دغه سره غواړئ چې موږ د دغه سره ویډیو اپلوډ کړو یوټیوب ته او ډېر په اسانه طریقه سره نو د دې ویډیو په ډسکرپشن کې اوس تاسو ته بعضې ملګرو ته پکې ډسکرپشن هم نه معلومه نو د دې ویډیو په ډسکرپشن کې لکه د کمې ویډیو تاسو ته زه به وښیم کوم چې دا ویډیو د دې ډسکرپشن دلته میلاوي. ګورئ دا مثلا دا خو د نعت ویډیو دا د اډاب اډیشن تاسو کتل ګران کتونکو اوس دا یو خو د دې ډسکرپشن دلته کې په دې لیکلو باندې تاسو کله کلیک کې نو دلته د ډسکرپشن نه و نو دلته کې به دې یو لینک موجود وي د دې اپلیکیشن. دا په پلی سټور کې نه ملاویږي ځکه څنګه چې پوټوجي هغه په پلی سټور کې نه ملاوي د ټیلیګرام باندې نو ما تاسو ډېر ملګرو ته په ټیلیګرام باندې ورکو نو دغه رنګې دا اپلیکیشن به تاسو ته دې ځای کې یو لینک وي په هغې به کلیک کې دغه شانتې شنه لیکل به شوي څنګه چې جرار ټیکنیکل دا لیکلي شوي دي دغه شانتې لیکل به شوي وي نو په هغې به تاسو کلیک کې او دغه کوم اپلیکیشن دی دا به ډاونلوډ کې. اوس راځو مینهوالو اپلیکیشن طرف ته چې اپلیکیشن کې به څه کار کوو چې موږ صرف یو تصویر اپلوډ کو او یو MP3 فایل اپلوډ کو او هغه ته موږ ته ویډیو جوړه کړي. دا بعضې کسان زیاتر په ویب سایټ باندې هم کوي. ویب سایټ هم صحیح دی خو اپلیکیشن دا کار دی چې موږ ته ډېر اسانه شو، وخت سره اسانیږي. نو MP3 ټیوب دی خو ګوره تاسو ته مخامخ ښکاري MP3 ټیوب. دا اپلیکیشن به تاسو زمونږ د ګوګل ډرایو نه ډاونلوډ شي تاسو ته. اوس دی خو ګورئ دې ځای کې داسې کولو شو. اوس به تاسو دې کې وي چې دا ساین ان وید ګوګل کوم چې ستاسو اکاونټ دی د یوټیوب هغه ساین ان کې. مینوالو دا به تاسو خپل یوټیوب چینل چې کوم دی د هغې جیمیل هر ځای کې به نه ساین کوئ. ټیک شو دا دې سره ستاسو جیمیل هیک کېږي. خو یو خبره به تاسو یاد ساتئ په اپلیکیشن کې یا په ویب سایټ یو ځای کې به دا نه اچوئ او پاسورډ به هم نه ورکوئ. خیر دی که تاسو جیمیل ورکړئ خو پاسورډ به نه ورکوئ. خو دې ځای کې یو بل پرابلم یو بله ښه خبره دا ده پرابلم نه خو یو ښه خبره دا ده چې زه په دې کلیک کړم نو دې ما ته کروم ته لاړ شي چې په کروم کې
ته دغه اپلیکیشن کولاو کا. لکه ستا دا چې کوم جیمیل دی دا موږ په دې اپلیکیشن کې نه کولاو، دا به موږ کروم کې کولاوه. خو نو صحیح ده، کروم باندې ما کلیک کو. اوس به زه چې په کروم مې کله کلیک کو نو دا بالکل صحیح طرف ته دی لړو. ټیک شو. اوس زما دا جیمیل دی دا خیر کروم کې ما کار نه کړی. اوس دی خو ګوره دې ځای کې اوس مانا بر لیکلی دی ساین ان ود ګوګل ساین ان کا. بس دا بالکل صحیح خبره ده. دې ځای کې تاسو هیڅ کوم نشئ کولی. دې ځای کې به زه خپل جیمیل ورکم. زما چې کوم جیمیل دی صحیح شو. مینوالو یو خبره بل هم دې ځای کې ډېر ښکلی پوینټ دی. کله چې جیمیل وي او هغه په ګوګل کې لاګین کیږي نو تاسو صرف او صرف یوزر نیم ورکې. لکه دا زما یوزر نیم دی. لکه دې نه بعد زه دا شي ځان نه ورکوم @gmail او دا زه ور نه کما او صحیح شو. دا هم برابر شو. دې باندې هم کولاویږي. خو که صحیح جیمیل وي صحیح ګوګل ساین ان وي نو هغه که تاسو په دې ځای باندې لاګین شئ یوټیوب باندې څو کار کې ته ډېر څه پته ده. تاسو صرف په دې ځای باندې ګو ووهئ او په دې ځای باندې تاسو ته مخکې لړو دنه کې پاسورډ غواړئ ګورئ خپل یې ولیکل @gmail.com. نو دا سایټ دا بالکل صحیح دی. په دې کې تاسو مخکې هر څه کولی شئ. او چې کله تاسو دا @gmail ونه لیکلو او په نیکسټ باندې مو کلیک کو او تاسو ته پرابلم راغو نو دغه وخت کې بیا تاسو خپل پاسورډ مه ورکوئ. نو دلته کې خپل پاسورډ ورکوم ځکه چې سایټ صحیح دی. خو پاسورډ به تاسو ته ښکاري خو زه به دا کیپیډ بیا په ویډیو ایډیټینګ کې پټوم ځکه چې چېرته هیک یې رالی نه کې. صحیح شو مینوالو. زه به په ګو باندې کلیک کوم. نو دې ځای کې زما په یو چینل کې بیا ډېرې چینلې په یو جیمیل باندې ډېرې دي نو هغه به تاسو ته الریډي یو راځي. او که دې ځای کې تاسو ته یو بله مسله هم راغله. دې کې وایي که نه چې do you want Google Chrome to save your password for this site. وایي تاسو ګوګل کروم سره دا پاسورډ سیو کوئ چې بیا تاسو نه هر وخت پاسورډ نه غواړئ. زه به یس کلیک کوم چې سیو کوم دې وجې چې بار بار زه دغه نه کوم. اوس دې کې زما چینل نوم راغو لیکلی جرار اسلامیک. بالکل صحیح دی. دا به زه الاو کوم. ټیک شو. د دې نه بعد به راشي یو بل پیج به راوړي. اجګرانو کتونکو موږ ته دا پیج راوړی دو. بالکل زبردست پیج دی. په دې پیج کې دی لیکلي دلته که نه چې 1280x120 پکچر به دې ته اپلوډ کوئ. کوم چې ستاسو ایمیج دی هغه به دې ته دې سایز کې یعنی دې چې کوم سایز دی ویټ او هایټ هغه به 1280x120 اپلوډ کوئ. د دې نه بدل تاسو هم اپلوډ کولی شئ. خو که دې سایز کې اپلوډ شو نو ستاسو ډسپلی په یوټیوب باندې بالکل زبردست وي. د دې نه بره لیکلي که نه چې اپلوډ فایل MP3 چې کوم دی هغه به 50 MB پورې اپلوډ کوئ. 50 MB نه سیوه. نو زیاتر نظم تلاوت هم داسې بیانات چې کوم نو 30-40 MB پورې کم وي دونه نه وي. او کله چې د ویډیو جوړه شي نو ویډیو بیا ډېر زیات وي او نات چې کوم یې زیات نه 5 MB وي. نو دې کې به زه په اپلوډ باندې کلیک کوم او الاو به کومه چې دې ما ته دغه ته ورشي کوم زما ګیلري ده اینه دې تصویر اوچت کړي. اوس ګیلري شو. دې خوا ته تاسو ګورئ هر څه مخامخ تاسو ته ښکاري. زه به پې فی الحال د کیمرې نه یو تصویر ولګوم کوم چې زه به فی الحال دا تصویر ولګوم. دا تاسو ته ښکاري ټیک باندې نشان باندې دلته کلیک شو. دا پکچر اپلوډ کیږي. اوس به زه په دویم ځل باندې کلیک کوم او دې ځای کې به زه بیا ډاکومنټس باندې کلیک کوم. دې ځای کې به زه په آډیو باندې کلیک کوم. دې ځای کې اوس زه هر قسم آډیو اپلوډ کوم د دې دپاره چې صرف تاسو ته مخامخ چل زده شي. نور مسلې نشته. په دې مې کلیک کو. اوس دې کې ورته وګورئ
3 MB تصویر چې کوم دی هغه سایز لږ ډېر و، دې وجې چې موبایل باندې ډایرکټ تصویر وښکې شوی او 7 MB چې کوم دی زما آډیو چې کوم دی هغې سایز دی. دا دی اپلوډینګ کېږي. کله چې دا دواړه اپلوډ شي او زه بیا په کریټ ویډیو باندې کلیک کوم نو په 10 سیکنډ کې به دې ماله ویډیو جوړم کی او بیا به 10 سیکنډ کې دا ماته یوټیوب ته اپلوډ هم کی. نو ډیر زبردست اپلیکیشن د مینوالو د دې ویډیو په ډسکرپشن کې د دې لینک موجود دی، هغه ځای نه ډاونلوډ کې او خپل کار آسان کې. که څوک په ویب سایټ باندې کوي نو هغې دپاره هم ډېره اسانه شوه، لکه بعض دغه ته به بار بار به ویب سایټ تاسو نه ټایپ کوئ او ډایرکټ به تاسو چې دی نو اپلیکیشن کولاوخې او بیا به اپلوډ کوئ. زه خپله دا اپلیکیشن ډېر زیات استعمالوم. زما چې کوم جرار اسلامیک چینل دی، یو خو جرار ټیکنیکل دی، ته خو ویډیو تیاروم لکه دا چې ورته اپلوډ شو، او بل جرار اسلامیک دی دې دپاره چې نعت نظم حمد اپلوډ کوم نو هغه دغه سرې طریقه کوم. دی خو ګورئ MP3 هم اپلوډ شو او ورپسې چې کوم دی پکچر هم اپلوډ شو. اوس که دې ځای ته تاسو بره ځاس لړ شئ که نه، دې ځای کې دا چې کوم دی دا د نعت نوم دی، ټیک شو، دا د نعت نوم شو، د ډسکرپشن شو، دا به هغه کسان پیژني کوم چې په یوټیوب کار کوي، او دا ټیکس شو. نو زه صرف نوم دې ته ورغلی بلال حمزه VOL 18 او بیا 2، بس دا صحیح دی. هلته کې تاسو ته هم دا شو شي. داسې کې بلاندې راشي لیکلي کریټ ویډیو. اوس تقریبا 10-5 سیکنډ کې به دې ویډیو جوړم کی او هغه بیا یوټیوب ته اپلوډم کی. اوس ورته ګورئ، دی خو ګورئ ویډیو جوړیږي، ویډیو تیاره شوه. اوس نو اپلوډینګ ټو یوټیوب، اوس یوټیوب ته اپلوډ کېږي. 5 سیکنډ تقریبا ویډیو جوړېدو کې واغېستو او تقریبا دغه 5 سیکنډ به دی بیا یوټیوب ته هم اپلوډ کړي. نو موږ بس په یوټیوب کې هم ګورو چې آیا په یوټیوب کې دا شته دی که نه. دی خو ګورئ اوس لیکلي کریټ انادر ویډیو، دویمه ویډیو جوړی، دویم MP3 دی، دغه لینک ته بره او دا چې کوم دی اوس دوباره تاسو MP3 فایل سره اپلوډ کړئ. دی خو ګورئ ډېره اسانه طریقه ده. اوس به دا زه بیک به دې نه لاړ شم، بالکل هر څه به ختم کړم. بالکل به میز بټن باندې کلیک وکړو چې زر شي او زه به اوس لاړ شم یوټیوب ته. یوټیوب ښه دا یې دا ما ولیکل، دا ما کوم چینل ته اپلوډ کا جرار اسلامیک ته. زه به جرار اسلامیک سرچ کوم کې به دا ویډیو ګورم چې آیا دا راغلی دی که نه. که نه وي راغلی په 2-3 سیکنډه بعد 2-3 منټه بعد به خامخا بیا راغلی. اوس ګورو مینوالو دی خو ګوره دا د هماغه ویډیو راغلی ده، لیکلی دي نوم یې هم همدغه دی او ویډیو به ته زه خیر پلی هم کړمه. ډېره اسانه طریقې وه. اوس چې هر قسم نعت دی هغه اپلوډ شوی دی. نو مینوالو دا ویډیو په دې کې پرته وي، دا چې تاسو هر کله ګورئ نو کتې شئ. خو مینوالو امید لرم چې دا ویډیو به هم ستاسو خوښه شوي او ویډیو ضرور لایک کړئ. که تاسو چې ویډیو ډاونلوډ کړی وي نو هم هیڅ خبره نه، که بیا هر کله چینل ته لاړ شئ نو دا ویډیو به ضرور لایک کوئ. که تاسو له کار وکړو، که ونه کړو نو بالکل په ډسلایک بټن باندې کلیک کړئ. دا ډسلایک بټن ده، په دې باندې هم تاسو کلیک کولی شئ. نو اوس مالا د را روان ویډیو پورې اجازت راکړئ. خو یو خبره بله هم چې زموږ زیاتر ملګري د اډاپ اډیشن د نورو ویډیوګانو په انتظار دي، نو انشاءالله چې نورو ویډیوګانې به هم زر تر زره تاسو ته اپلوډ شي. او کم مینوالو چې زموږ نه صرف سافټویر اغشتی دی نو هغې ته به هم د هغې په باره کې صرف او صرف یو ویډیو اپلوډ شي چې موږ به په صرف سافټویر باندې یعنی په اډاپ اډیشن باندې خپل اواز څنګه جوړو بغیر پلګینه. اوس مال اجازت راکړئ د را روان ویډیو پورې. والسلام.